والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون سيدك رب العالمين دلتوس دي خلق لا يو عام دعوة وركي يو عام دعوة وركي او سشي دي مخي دي خلقو خخپلو پیغمبرانو تا یو نسبت کو چې مونږ مؤمنان یو يهوديان وی مونږ مؤمنان یو موسی علیہ السلام ته مونږ نسبت ته او صحیح درست نسبت ته کلاک عیسایان وی مونږ مؤمنان یو او عیسی علیہ السلام ته مونږ په خو کلاک نسبت ته مشرکین مکه وی مونږ په خو کلاک مؤمنان یو او ابراهیم علیہ السلام ته مونږ کلاک نسبت ته او یو ډله د سابعین وروسته را روانه ده هغې وی مونږ کلک مؤمنان یو او حضرت داود علیه السلام ته زمونږ کلک نسبت دی نو الله دا ټولې خبرې ورته خطا کوي چې دا نسبت مو خطا دی دا نسبت د فخر او د نجات نه دی ستاسو د پیغمبرانو ته کوم چې نسبت کوئ دا نسبت د فخر نه دی دا د خطا نسبت دی دا د تعذیب نسبت دی دروغ وای دا د نجات نسبت نه نه اصل نسبت دا دی چې د توضیح کر کوم نو د دې دغه خباستونو نه پس د ذکر د خباستونو او د دې د انعاماتو نه پس چې په دې باندې الله د خپلو انعاماتو کوم اظهار وکړو الله ولا دعوت ورکوي خو الله په خپل دعوت کې لږ تعمیم کوي یوازې یهود نه یهودیانو لیم ورکوي عیسایانو لیم ورکوي صابئین لیم ورکوي منافقین لیم ورکوي او عام مؤمنان لیم ورکوي تعمیم وکړو ان الذین آمنوا اوس مصداق ګوره په تحقیق سره هغه کسان چې ایمان یې راوړه څوک ته مراد دي یا خو مشرکین د عربو نو سوال کوو چې هغه خو مؤمنین نه دي نو الذین آمنوا کې ستا بعض مفسرینو لکه خازن وغیره آمنو باللسان قید لگولے دی دا غیبت تخکول مانا حکم ان الذین آمنو اغا کسان چی دعو داران دی ایمان دی اغی من خو مومنین یو من خو دی ابراہیم علیہ السلام پا دین یو نو الذین آمنو نمورات خو یا مشرکین دا مکی دی نو آمنو باللسان قید بولا گوم مانا کی با دعو داران دی ایمان قید بولا گوم بلکہ غیبت دانتا مبلغینم وے د دین چې موږ د دین مبلغین خو موږ یو خپل دین د ابراهیم علیه السلام نه تر اوسه پورې محفوظ اوساته او عمره سو نور به عمره سو ورته ان الذين يقينا هغه کسان آمنو چې ایمان یې راوړل بل لسان یعنی دعوی داران د ایمان چې مشرکین د مکی دي یو خدا شو یا دا ان الذين آمنو مراد منافقین مراد دي ومقه معنا دا چې آمنو بل لسان ومقامان هذا دعوة داران دا ايمان والذين هادو او هغا كسان هادو چه يهوديت اختیار کا يا يهوديت اختیار کرده قد هادو يهوديت اختیار کا هادو دیتا يهودیان ولی وی يا خدا ما خوز دیتا هادا يهودو هودن هذا يهود هودا توبه توي لکيگي انا هدنا اليك انا تبنا اليك هذا يهود هودا نو دي عبادة العجد لتوبه استوا او غوري مضبوطة توبه استوا دا سي بسو کو نباسي چه دانو نملكي نو ذكا ورطا يهود وي طائبين انا هدنا اليك ذكا ورطا يهود وي او يادا چه دا يعقوب علیہ السلام دا يوزوينم يهوداو یعقوب علیہ السلام دا یو یوینم یهوداو ناغت نسبت تے لیکن دا توجیح مشورہ خو دیر دا خو راجحن دا
ولی زکا چی دا طول دا یهودا اولاد نو دا یهود دا یعقوب علیہ السلام خود دیر زیاد بچیو طول دا یهودا اولاد ندی مشور دا سدا لیکن یو بلا مانا در توکم مفسرینو دی قرطبی وغیر طولو لیکلی دا چی تهود یتهود تهودن حرکت توی لیکی گی او چی دی بوی حفظ دا تورات کو سرون بیالا قول دکا اوزم چی حافظان قرآن شریف یادی یحرکون رؤوسهم نو دا حفظ پا وقت دی دا سرخا مخالا قی دا یو عادت تی کتوی چی دا حرکت خوارسو کئی نو گور دا خوطا پا اصولو کی ویلی دی کنا چی قارورا شیشه تاوی گندگی پاکی قرار نسی قیاس و پاسامیو که نرازی نو بیا خوی دا پلانکی که که خیطام قارورا دا کنا لکا گندگی پاکی پرتا دا نو آسامیو که یو خوابل خواب قیاسو نمیاسو ننشتا دریما نیشوی ها دو مانا دی خلق دا عبادت العجل نتوبه استوا والذین ها دو یا دو امی سوکو دا یهودا اولاد مرجوح شو یا هادو پا دے نسبت وی چی دی با تورات یاد او سرونا بیڑا قول چالک چاڑے او سوال کوا چی بنا برلوم بے مانا والذین هادو داخو خطاب دے مذکورینو تا دے پا زمانا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دی خلق خود عبادت العجل نتوبہ ننستے دا ٹک دا چی یہودا اولاد والا خبر پر صادقی گی اب اپی صادقہ کم یا ٹکتا چی هادو دا اول ناخرہ پور دوی لگیا دی من حیث القوم توریات یادی او تورات سرسرو نملقا بی دا مانا بمراجی حکم لیکن عبادت العجل نخو دی مذکورین مخاطبین فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم توبہ ندیستے لارانو نکونے پیستے دا نو دیتا خطاب خودوی تا دے نو دا وسب دیتا پرولی ثابت شو جواب دا چی دی پدا گا خبر خوشحالو او بلکی یو نکتہ دہن کی واچوا خوشحال سو چی مصداق دا اغی توبی اخپل زان گرنا اس براشی ولی وی زمان نکونو لن تمسن النارو الا ایام معدودا را روان دیتا او پا صورت عراف کی معدودات لفظ دی التا براشی گولا مستحقین دان گرنی وی مونگ با اورتا ندو صرف چالیس دین ولی زکر زمان نکونو دسخی عبادت کرده سلوی خورده او بیر مضبوط توبه استه دا نو دا اغی عبادت نحوست نسلن در نسلن مون کرا روان ده نحوست نو مون بزکر سلوی خورده دو او بیر مضبوط توبه استه دا نو چه نحوست دا عبادت را روان ده مون که نسلن بعد نسلن نو دا توبه برکات را روان ده نسلن بعد نسلن نو دا اغی سخی عبادت او دا اغی توبه دا غی مصداق زان هم گنی نو زکا والذین هادو پا مانا دا دے سرا چه یہودیان زکا ہوئی چه دی توبہ استے دا دا مانا دا زکا مراد کی دیش والذین هادو اگا کسان چی یہودیت اختیار کا یو خبر ذہن کی واچوا یو عجیبہ نکتہ دا رستو وی والنسوارا دے پا اسم سر داغین تعبیرو کو سابعین پا اسم سر تعبیرو کو والذین هادو اسم سر تعبیرو نکو موصول سر فعل سر تعبیر ولیو کو دا سب بیدیو کنا ان اللذین آمنو گورا والیہود والنسوارا والسابعین الیہودی ولیو نوچی والذین هادو لفظے ہوئے نلوم بے مانا راجح گرزی اسنگا چی دیب پا دے فخر کو چی منتو بیستے دا والذین هادو اتابو گورا فعل سر ذکر شو کہ اسم سر ذکر چی والیہود نبیہ باغا دوی موانا متعینا وا چی دا یہودیہ اولاد دے و نسل دے والذین هادو کس خبرت اشارت دے چی لکا گوری منگ اغا خلق چی منگ دا عبادت دا عجلنا مضبوط تو بیستی روزانو نموجلے دے چی لکا پوئیے گئی پا خبرا زکی فعل سرا او پس فعل سرا تعبیر اوکو چی دا با دی سبب دا افتخار گنا او نسوارو خدا نم سبب دا افتخار نگنا سوابئین خدا نم سبب دا افتخار نگنا دی سبب دا افتخار گنا دکرنگی ان اللذین آمنو منافقینو او محل مکو دا ایمان دا لفظ سبب دا افتخار گنا نو التم زکی تعبیر اوشو پا آمنو سرا والذین هادو والنسوارا جب دا نصرانیون دا
اغا خلق چی عیسایان دی نسوارا عیسایان ولی وطوی دا عیسی علیہ السلام دا پیدایش دا کلی نم ناسویره دی دا دی وجه عیسی علیہ السلام دانتا ناسویری وی ناسویری ناسویرا بیت اللحم چی پا کم کلی که دی اغا کلی تا ناسویره وی او اسمور تا ناسویره وی ناسویری یون ورطوی او یادا چی دا دا اغا خلق و اولاد دی چی چا عیسی علیہ السلام من انسواری الاللہ قال الحواریون نحنو انسوار اللہ والسوابئین تا یو ڈلوا کہ داود علیہ السلام ایمان پیغمبر او زبوریم یاد کرو خو ورسارا ورسارا باید دستور عبادت کرو لکہ سرنگی کہ اہل مکاو ابراہیم علیہ السلام منا خو ورسارا ورسارا باید بطان عبادت کرو دکرنگی یو ڈلوا امی زبور منا امی داود علیہ السلام منا خو ورسارا ورسارا دا نجوم و دستور عبادت کرو او نجوم موثر گنل پخپل امورو کے او مدبر گنل پخپل امورو کے او صابعین و تولی وی سبو میلان تولی لکے گی سوبا یسبو سوبوان میلان تولی ما شمت سوبی تام سوبی زکا وی چیدے مور تا میلان کئی یا ہر چا تا میلان کئی جسو کے اخلی غطا میلان کئی او نبی علیہ السلام او صحابہ و تب اہل مکہ و صابعین ولی وی وی دید اخپل پلار دی کد دین نا بل دین تا میلان کرے دی ارفی مانا منگ دا صابع او بی دینا دا پلار نکا دین پری دینو دینی نی معلوم دا پلار نکا خو معلوم دے او چی دا پلار نکا دینی پری خودو بل دین تلالل نو دینی نی دی معلوم نو منگ دا دین ارفی معنی کو بی دینا والسوابئین اغا بی دین خلق یا اغا خاص طائفا در والو تا خطاب در والو دعوت شو سوی ورطو سو من اغا چا آمن چی ایمان رونو باللہ پا اللہ باندے گروس یو نکتو ذہن کی واچوا بعض حضرات دا اللذین آمنون مراد سوچا مسلمانان یادی او دا سابعین مراد بیا مشرکین دا مکی خلی چی دا ابراہیم علیہ السلام کم سوچا دینو دا غین شرط تا میلان کردی ٹولو سروت لگاوا جسپان کوا من اغا چا آمن چی ایمان رول پا اللہ پا یوم الاخر باندے گروس چی کم لنبی دی ما سوکوا غشتل مشرکین لنبی میں دی سوکوا غشتل منافقین من آمن باللہ ایمان شرعی مراد شو اگا مخ کی آمنو چی منافقین میں واغشتل آمنو نسوک میں غشتو منافقین نو بیا ایمان لغویو شرعینو کم یو ایمانو ایمان باللسان میں غشتو ایمان شرعی ایمان فی القلب توی بالقلب توی لکھئے گی اگا ایمان لغویو اس من آمن باللہ ایمان شرعی شو چی تصدیق دے ازعان دے قبول النفس دے ورا فرق راغی نو سوال باوکی چی لکا ان اللذین آمنو اور رسوی من آمنا تحصیل حاصل لاغی دخو اسی مومنین نمسیم ورطا من آمنا وی ما سوی ان اللذین آمنو نمرا سوک شو دعوی داران ایمان باللسان ایمان لغوی دلتا دا آمن آمنا نکم یو ایمان مراد شو پایو سو ایمان شرعی دزلن من الانقیاد ازعان قبول النفس من آمن باللہ یا امن آمن ان اللذین آمنون مراد میں بل سوکا غشتیو مشرکین دا مکے بیا گورا بیا ایمان لغوی دے من آمن باللہ کی ایمان شرعی شو او کدا من ان اللذین آمنون مراد مبینین والی مسلمانان ورا ختام عام شو نو بیا خو تحصیل حاصل لازی نو بیا من آمنان مراد با دوام واخلم پختگی با واخلم پا ایمان باندے سوک باتے واخلم پختگی او دوام پا ایمان باندی بی ایمان شرعینا من آمن باللہ خود دا مانا چی کمو خلقو کلی دا چی دا آمنون مسلمانان مراد دی درست دا روح المانی او ورپسی دا کبیر او نور علماء تقرطبی طولو کلی دا لیکن مرجوح دا ولی لکا من آمنان مراد باز دا سی مانا تا واقشتا چی بیا پا کیا جمع دا حقیقت او دا مجاز برازی اسا یو لفظ نمبر ایمان شرعی اخلے ام بدا یو لفظ نمبر اگا پختگی دا ایمان مجازی مانا اخلے او پا یو وقتی دا یو لفظ نمبر حقیقت و مجاز والا نشیغشتے دی وجہ ندغا مانا لگا متعین دا یاتے منافقین والے یاتے مشرکین نمکی والے او سابعین اگا طائفہ والے چی داود علیہ السلام و زبور منی خو دا نجوم عبادت کئی خیر دوالا ویلشی علماء کلی دا نزو پیرد نشم کولی خسر بتحقیق میرے توقعو ودا حق میرے توقعو نو ان اللذین اغا کسان نو من آمن باللہ والیوم الآخر
اغا چا چی ایمان ای روڑو ایمان شرعی یا پختگی اوکلالا پا ایمان یا دوام اوکا پا ایمان باللہ والیوم الاخر او پا اخیری روز باندے اليوم الاخر کی خبر میں کڑی دخوا مطلق وقت الاخر وعمل صالحا او عمل اوکا نیکا عمل صالح اے دا زمون یو حجت شپا بلا مسئلہ کی عطف دا عمل پا ایمان راغے معلومی گی دا چا عمل دا ایمان نجوز ندے دا دان لے اوک دا مسئلہ دا حدیثو کی در ترازی چھ بعض حضرات ایمان مرکب گنی معتزلہ خوارج او ای مسلسا امام شافی احمد او مالک چھ ایمان مرکب دیدہ شاہ سلسونا تصدیق عمل او قول او امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ وی جنہ ایمان بسیط تے صرف تصدیق طویل لکھے گی او عمل او اقرار شرطو نہ دی دا دلیل شو عطب دا عمل لاغی پا ایمان باندے واتو ماتو فلیک تغایر وی معلومیں گی دا چا عمل جدا شے دے او ایمان جدا شے دے عطب دا عمل پا ایمان راغی کا عمل جزوی عطب دا جز پا کل بانے نرازی وعمل صالحا وعمل صالحا سواد کوا یو سوالو کا اگر دا چھ صالح خو صفت تے صالح سچے دے صفت تے او عمل کسب تاوی کسب پا جواہر اکرا دی پا اوصاف کے نرازی عمل جواری خو اندامنو کارتا وی کسب دا اندامنو تاوی لکے گی او صالح صفت تے نو اوصاف ہو کے خو عمل مادیاتو کے رازی کسب دا جواری ہو ترازی او صالح وصف دے نو پا وصف کے خو عمل ممکن ندی چیوشی تاسو پوئیے گئی پا خبرہ نو دلتا کہ امونگ سمانہ ہو کو مونگ بہو دلتا کہ عاملہ دا صالحن نمخ کی موصوب مقدر کو سب ہو کو وعاملہ عملن صالحن عمل عملا صالحا مفعول مطلق شو تاکید دا پارا یا یو نوع دا پارا بیا اعتراض واپس کی گی نو جواب بس ہو کما او جواب دا عمل صالحا اکتسبا و تحصل عملا صالحا اغا دا جوارح والا عمل جوارح والا عمل گو رہے اغی سر صحا سی لے گی تو جی منس کوم چا سر عمل کوما جوارح سر او میں کہا نا یہ جواری ہو سارا او کو نو تا تا اگا عمل خکاری مقتصب نخکاری اگا عمل مقتصب اخو ماتا نخکاری اخو نشتا کنا نو مانا دا استفادی بوالم مانا دا سب بوالم دا اکتساب بوالم او کسب بیا عام دے دا جواری ہو اوصاف دوالو سارا لگے گی زالتا کسب کم پیسے گٹم جیب کیچم او دلتا کسب کم علم گٹم زان پوری قائم وعملہ اکتسب عملا صالحا کسب اوکد عمل صالحا مراتنا کا جواری حوالا نشو اگرچہ جواری حوالا سبب دے مخیدہ فلہم اجرہم عند ربہم یوم اگر سوال والی دیگی یا لکا من مفرد دے عملہ کی ضمیر ورطم مفرد راجیشو او لہم سیقد جمع رالا اما قدر یہ خبر کہ من پلفز کی مفرد پمانا کی جمع دا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ دید پارا سواب ددوی اجر بیا جنس تے او اطلاق پڑی رسیدنو مندی کی گی عِنْدَ رَبِّهِمْ اللہ اکبر تا اللہ دی رحم تا گورا یوی لام روڑو چی دید دی اجر مستحقین دی لامی روڑو حالانکہ وجوب علی اللہ نشتا خو وعدہ کردی دنو اذا وعدہ وفا دویم سو دویم عِنْد لفظ راغے اذا اجر بچا سروی عند ربهم كذا لا طرف لي نسمر الويبي او بل لفظ رب قرينه ذا لفظ ربوبيت كي رحم تي اشارت تي او ربهم كي رب اضافت همتم او شو خصوصي مهربانه تبي اشارت شو ديك دير لوي تاكيد او دير زياد نسبتنا الله تا او دا اجر دير لوي تفضيل ور باندې راغي سوال کیگی فلهم اجرهم پزه فلهم اجورهم پکارو هم جمع دا اجر مفرد دے اگر کذت جنس خلم نزبہ سکوما فلکل واحد منہم اجروہم فلکل واحد لکل واحد ومقدر کما ولی مخی من آمن مفرد ذکر شوے دے او لہم جمع ولی روڑی مخی من آمن مفردو اشارت دلی اے بعد وقت مشر تباندی او احسانو شی اگا کشرانو باندی نی خود مشر اگا پا کشرانو بلی لکی گی لکم دل تکے پا پلار نکی ولی احسان کلی دے اگا پا بچو باندے میں یادوی لہم لفظ جمع شو چھے گولے صرف مشرانو دا پارا دا اجر ندے ہر یو فرد دا اجر دے اسے نسوک وہم ہونکی ولا خوفن علیہم نبیر پا دی باندے پاہیندہ کی ولا ہم یحزنون تفصیل تیر شو وید اخذنا میساقکم
دا اوس یو بل خباست ولې ذکر کوي یو یو خباست نه ده کنه خدا الله دا کلام عجیب نظام دی دلیل بم پیش کوي خباست بم ذکر کوي مې اس کې دعوت د ایمان هم کوي دعوت د ایمان بم ور کوي وې دخل نه پاغه وخت چې واغشت مونږه یا اذکر وغیرہ مقدر کوا میثاقکم خلق وعد استاسنا میثاقکم چې مونږ واغشت اے ظاهر کې علماء وي وی اضافت فاعل تشوي دي اضافت مفعول تشوي دي میثاقکم لکه اخذنا فاعل الله دي نو اضافت مفعول به تشوي دي او امر داس نه دي اضافت د میثاق فاعل تشوي دي ولی که الله ورته ډیر و چې ما سره وعده وکړي دوی نه کړي نو فایده نه حاصلېږي میثاقکم دی وعده کړی دا ظاہر کہ کوئی اضافت مفعول بھی تاریخ حقیقت کے فاعل تدے کہ منواغش تھا یعنی چونکہ مطالب اللہ وعدہ دوی کرے دا میثاقکم بنا کلک و پختہ وعدہ ستاسو ورفعنا فوقکم التور او پورتکم دا پاس ستاسو تور لرا مشہور غر دے ام پورتک سوال کوا چھے حدیث چھے جبر باندی ایمان خو مقبول نہ دے ایمان جبری مقبول دے نا ایمان د خپل ارادی او نیت نه مقبول دی جبری خسر نه مقبول نه دی او دی خو رفعنا فوقکم الطور کی جبری ایمان ته اشارت شو او قران حکیم کی اللہ تعالی نے فرمائے لا اکراہ فی الدین قران کی مرضی یو خبر ذہن کی واچوئی ځان پوی کله ونی آسان او مزیدار جواب در درکما د په حقیقت کې حضرت د په حقیقت کې جبر او اکراہ په میثاق نه دا دیدا دوی سے چلو کو دوی نچے وعدہ واقشتا دی ما تکلا یو نظیر مثال در کم چیتا سپوش ہے یو سلی چی مومن وی او دے کافر شی مرتد شی دلمان سور کو سزا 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 دی او درو منگا شابا ایمان روڑے اکمل دے کم دلتا ہم دا سوالو کا کنا جدا خود جبر شو ایمان روڑے کدے ملکم دا مرتد سزا تو جبر بے لشے نا ایمان روڑے کدے ملکم دا دا چا سزا شوا دا ایمان روڑلو نا دا دا توہین دا ایمان سزا شوا جتا ولی توہین کرے دے یا با عود کے یاد وجنم نو لکا سنگ چی زمون پا دن کے مرتد لسزا ملاوی گی او اگر دا مرتد سزا تا سوک اکراف الدین نوائی اگر دا مرتد سزا تا سوک اکراف الدین نوائی اگر سو اوری کا گورم اسے نگلتی نہیں شوے اوری کا گورم چاماتا غلط ریپورٹ نہیں را رسولے اوری کا گورم مؤول نہیں نو شابہ ایمان روڑے کنا دلتا باس ماتا پتاو لگی چی دا اطلاع ماتا غلط رسے دلے وا چی دا ماتا خلقوی دا مرتد شوے او کدے مؤول وو پوئے گئی پا خبرہ او کدے اطلاع غلط آوا دیدہ پارا دک کرنگی رب العالمین دلتا کی گوری دا ردوی سزا بعد الایمان دا میساق خوتے واقشتا فبما نقضهم میساقهم فبما نقضهم میساقهم لعناهم دا سے دیکھنا اس میساق خودی مات کرے دے نو دا سے دا لکہ زمونگ پا دین کے چے مرتد لسزا ورکے نو مرتد اگا سزا اکراہ فی الدین ندے دا کرنگی دی مانے دا تور اچھتا ول او مجبورا ول پر اخفل میساق دا ہم اکراہ فی الدین ندے اس پا پتہ ہو لگی تور دربان دی اچھتا وما پتہ لگی گی منے کے نہیں منے اس لکہ جیل کے چم ایمان تا واپس عود کے او کسر دن پر ایکم دا قشے دے پورتکم فوقکم فوق پاس استاسو التورا علیف لام عہدی دے محود تور مولانا مودودی سے بلکلی دی وی دا غر پہ پورتشوے نہ دے وی دی دا غر ویخ کیو دا غر کوچت کارے دے وی دا سے لگی وطا اڑا قاو زلزلگون دے ورا وستا اللہ اکبر مانا درست نہ دا مانا پا عدم علم موقوف محمول دا ولی بلدے کرا دی از نتقن الجبل کانہا زلہ سنگ دے لکا وَإِذْ نَتَقْنَ الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ زُلَّةٌ اُرِيَز اُرِيَز پشند اُرِيَز خوبیل کن سر دا پاس ہے كَأَنَّهُ زُلَّةٌ او نَتَقْنَا او رَفَعْنَا فَوْقَكُمْ رَفَعْنَا کی نسبت اللہ تا شوے دے معلومی گرہ چی بیخ نوخ کلے شوے دے حضرت خطام دا ولی دکا اللہ یو رفعنا لفظ راولو یوی فوق لفظ راولو کدا فوق نوی راولو لی دادی دا پار راولو چی اللہ تا پتا جرس و یو کاکا رازی وغب دا مانا کئی جرس و یو کاکا رازی وغب سکئی دا مانا بکئی یو کاکا با دا مانا بکئی نو راشد آگا کاکا دا مانو دا توہم مخینا و تختم کما
ام رفعنا نو اغه اعتراض هم ختم شو چې رفعنا التور نو فوقکم دې څه ضرورت وو چې څوک اغه تعویلی معنی ونه کی لکه دې موجوده کاکا چې کړی دا مخکې دا کاکا پیژنې کنه لا دې دا مخکې دا خذو قلنا لهم ورته ووی خذو انیسه ما آتیناکم اغه تورات چې مونږ درکړی تاسو لرا انیسه اوس اخذ دا مراد عمل دی اخذ دا مراد څه دی لاس کی نیول نه دی کسی نے پورے جوخ کے لفظ دا اخذ مراد سے چھے دے عمل خزومہ او دے کے مبالغہ دا کہ وعملو لفظ و دمر مغابلہ بنو لکہ دے کے جسی مبالغہ دا ذان مجدہ کوئے ذان جدہ یا مانا مراد اگا احکام شرعیہ دی ولی سا تورات تے اسے دا موسیٰ لکہ سن کی دے نبی علیہ السلام پل اقوال افعال دی دارن کی دا موسیٰ علیہ السلام پل اقوال افعال شتا کنا یا وادی تورات خو نه دی د پیغمبر خپل اقوال افعال هم وی بقوت په مضبوط کوشش او محنت سره بقوت انت کما اتیناکم او خذورا غی ناغه سره قوت لفظ مناسبه ځکه وسره ذکر کا مشاکله شو کنه بقوت په پورا کوشش او محنت سره دا سه بنه کې چې زمړه خو لکه د دې زمانه فساق فجر چې په قران عمل کوي په پوره قوت او کوشش او محنت سره خو محنت وکي او خو کوشش وکي چې پټه د یا تورات یا د موسی علی السلام په یو حکم منلو کې کوتاهی را نه شي واذکروا ما فیه یاد کې هغه فیه په تورات کې دی یا فیه کې د بین ما اتیناکم تراجی دی هغه مطلق دی واذکروا احفظوا یاد کې او خذو عملو کے وذکرو یاد کے یا بلا مانا خذو عملو کے وذکرو نصیحت والے دولو کی فرق دے یو عمل او بل سجی دے نصیحت دے نصیحت دا عمل فیدی تا وی اعمال صالحو کے دیر غٹا فیدہ دا اعمال صالحو یو فیدہ خدا رچ اللہ راضی شو دا عمل صالح بلا فیدہ صدا زمان دی فارغ شو دا عمل صالح بلا فیدہ صدا برکات نازلے گی اور حدیث الغار کے دا عمل صالح فیدتا سو دما ویلی وا حدیث الغار کہ کم کسان غار کی بنشیو دا عمل صالح فیدا رضا دا اللہ شوا دا عمل صالح بیدا سے شو قرص خلاص دل شو پتا پا دی مکم قرارو او دا عمل صالح فیدا برکات دا دنیا و دا آخرت شو مخ کدا وذکرو عملو کے یا نصیحت قبول کے یا احفظو یاد کے ما فی ہے لعلکم تتقون لکے تتقون دا امید دنکی دیشی لعل سر دکا تعبیرو شو لعل سر تعبیر دکاو شو لکے تتقون وبیلو چی دا امید تاسو نکی دیشی امید دنکی دیشی خوکا لگم یو پوٹی دانو لکاو او تتقون پر حبو بعد ذالکا بیا مخوالا روگردانی اکللا تتقون مانا گو رعام کخا دا اللہ دا عذاب نو بچے متقیان بجول شے وہ یہ گئی پا خبرہ اللہ دا عذاب نو بچے شب سے متقیان بجول شے دوڑا مانی ہے کوا خواہ ثم تولیتم من بعد ذالکا بیا دوی سے چلو کو تولی اکڑا رو گردانی اکڑا تاسو من بعد او گورا امق قضا خبر کوا چی دا کار خود دی نکنو کلے دے دی پی رازی دی دا غی امپاق امور کی متبع دی لکن اس بدوی تکے گی سوال کوا چی تولی خود دی تولی کے گی چی یو شید دوی قبول کی او دا غی نپس رجوع کی سر نہ دیس پیرو بچو قبول نہ دے کلے قبول نہ دے کلے نسنگ تولی رازی تولی خود جو دے تلال شو شاکی واپس تے رو دی کوٹی تا تلی نی دنو سنگ دی واپس رو تے دی تولی شوی ندا ننا خطا خبرت تولی شوی دا قالو سمعنا اس براش سمعنا دا سچے شو کوٹی تا داخل دل وعسوینا دا تی واپس رو تے دل دی اس براش انشاءاللہ اللہ دی نووے منل پلار دی پلار بم منل چی غری پوچت کلی دی چپڑی کم چخلی کم خربچو چپڑی کم نجینا تابیدار بلکل منو بلکل منو بلکل منو سمعنا بس اترا روان دی درتا وعسوین امانا بکم ثم تولیتم من بعد ذالک بیوم غزولی تراز والد کوا یودا یہ سم راغی نام تراخی دا پارا رازی او بعد ذالکم تراخی دا پارا رازی تا خود بیاد تکرار لازم شو ما پرون مانا کروا یہ سم منا مراد استبعاد دے اوہو بعید دستا سندا تولی ظالمانو نوا پکا دا استبعاد مانا در توکم
یو حدیث در تمخ کی کوم نو پاغی بتاسوس پیشه یو حدیث در تمخ کی کوم التر استبعاد مانا بو کم تاسو بوربانی پیشه لا یبولن احدکم فی الماء الراکده لا یبولن احدکم فی الماء الراکده ثم یتوزع منه بول دینه که یو ساسو پولارو بوکے اس سم سمانا استبعاد ورز وکی دو دا سمانا کم بول دینه که یو ساسو فی الماء الراکد پولارو کے ثم یتوزع منه بیالا او دس حمت کئی بیالا او دس ہم تے کئی بعید دا دا اقل دا انسان نو دا فطرت انسانی نا چی ام متیاد کئی ام تے او دس کئی اقل نا بعید دا فطرت سلیمہ نا بعید دا نو دا سم دا استبعاد دا قمانا شوا یعنی استاس را دمرا دلائل مخ کی تیر شو دمرا انعامات دربان دی تیر شو دمرا معجزات مولی دل بلا شے غر پسر اچت شو نو بعید دا استاسو نا چی بیامو ولی شاک للا او بعد ذالکا زمانی تے اشارت شو تولیتم من بعد ذالک فلولا فضل اللہ علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین کنمی فضل اللہ پتاسو او رحمت دباری تعالی لکنتم من الخاسرین نوے بتاسو دا خاسرینونا تاوان زپلونا خاسرین سے معنی میں رکھ للا تاوان زپلونا عذاب زپلونا اے من الخاسرین دا متأثرینونا متأثرین مواد والا متأثرینونا بجور جو من الخاسرین اس سر للا رچا فضلنا سمراد دی ولولا فضل اللہ علیکم فضلنا مراد دا رسول اللہ مبارک وجود دے فضل اللہ ورحمته قنزول دا قرآن وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ ورا مشرکینو تو یادی اخیوی عذاب درا ولا عذاب درا ولا عذاب درا ولا ملن لکی وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ وَلَوْ لَا فَضْلُ اللَّهِ يَخْبُنِ مَا نَامِ اُقْلَا کَدَا اللَّهَ فَضَلْ نَوِي شِي وجود دا رسول اللہ مبارک دے پتاسو باندے نام دا خدا فضل دے پتاسو ولے زکا ظاہر دا در برکت نجات راغ ساسو نا عذابونو نبچوے ورحمتو چی نزول دا قرآن دے دا یو مانا شوا او بعض علماء وی چینا دا فضل نمراد اسلام دے دا فضل نمراد سشے دے اسلام دے رحمتو نمراد دی دعو دا ایمان دا دا ظاہر کی خدا وکوے کنا نو صبر دا تکوما ظاہر کی ایمانم دے و ظاہر کی دعوت ایمانم کوئے او توراتم دے نو صبر کم کی دیشی قسم شے چی بیادا انہوں میں جب اللہ مگل دے مقران اکلا پوری عذاب دے نظر کم او یولا فضل اللہ فضلنا مراد سشے دے او دا رحمتنا بلا مانا دا فضلنا مراد اغا توبہ دا چی دوی توبہ ہو استلا او رحمتنا مراد قبول دا توبے دے فضلنا مراد دوی اغا توبہ ہو استل دے او رحمتوہونا قبول دا توبے دے ولولا فضل الله رسول الله مبارك ورحمته ونزول القران دا غدا بركتنا بچي دا پتاسو رحم دي کتاسو دا عذاب نبي بچي عليكم ولولا فضل الله کی تورات تے ورحمته او رحمت دا باری تعالی دے چتا سو دعوہ کوي ظاهري دي ایمان الله مقدر کي سبا دا نو وای الله مونږ دي مو قران کلا ولولا فضل الله توبہ استاسو ورحمته او قبول توبه لکنتم من الخاسرین نوے بتاسو دو خاسرین و نخارفرین سمانا میں رکل شابسی ہوایا آجی شابسی متاثرین تبلہ ہوایا او من الخاسرین سا بلخ کل امانا تدی خل خلاص دا شوا تاوان زپل نقصان زپل اے چی استیصال با میں کلے وے دا سمان میں برباد کلے وے چی نام و نشان با میٹ چھے وے من الخاسرین وَقَلَقَدْ عَلِمْتُمْ أَلَّا عَلِمْتُمَ الَّذِينَ عَتَدَوْ مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ مخ کی سو بیان دا نقص دا میساق اس دلتا سوائی خر بچو دا اللہ تعالی یو بالحکم مات کردے دے خو پحیلے مات کردے دے چلو نے ذکر کے چلو نے دمرا چلیان اخو توبہ باسا سمرا چلن دا مسلمان خلاف چلو نے شروع دی سمرا عراق لال مفت کی تباشو صدام حسین غریب مفتو کی لار کویت برباد شو ورپسیزا لیبیا لار سعودی تبانے جوڑے پاکستان افغانستان دا ٹول دے یہود چل بازی دا دا ذہن کی واچوا کہ دا برطانی او امریکی والا دے کمکل خلق دے
دین تہائی بھی وقفان دی دا یہودی چل بازی رہا تول معیشت پینٹاگان پیسہ دولت پا دے قبضان دا یہود دا ہم پا برطانیہ کی ہم پا امریکہ کی اور لگیا دی دا چلیان دی نو دلتا کی ہو بلا نقض دا یو معہود عہد پحیل سرا اللہ سر وعدہ اکلا چھ خالی روز تعظیم بکو صرف ستے عبادت بکو اخکار بنکو دا مایانو او بے مات کو او ماتا ولی سنگا اکل دیتا دا کافر بچی وئی چل سرا وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ الَّذِينَ عَتَدَوْ مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ تاسو تمعلوم دی اغا خلق او قد پر تحقیق دے خلق تمعلوم دی الَّذِينَ اغا خلق اعتَدَوْ چِ زیادتی اکڑے دے منکم ستاسو نگور استاسو خلقو فِي السَّبْتِ پخالی کے اے فی حکم السَّبْتِ دا سبت حکم دو چی تاسو بدا اللہ دا حکم احترام کے اخکار بنکوے تاسو کو فِي السَّبْتِ پس سکے لکا فی حکم السبت پا حکم دا سبت کے تازو پیگے یا فی الاستیاد یوم السبت فی الاستیاد استیاد دا بحرنا یوم السبت یو اشکال دے اشکال سمرہ چی ردی خباستنا ذکر کی گی نو لفظ دا اسکر سر ذکر کی گی ایز رو لی ایز دلتے ایز رو نڑا سمرہ چی ردی خباستنا مخی رسو ذکر کی گی لفظ چاہ سر ذکر کی گی ایز سر دلتے ایز رو نڑا علیم تمہیں ہوئے دا والے اگر دا چی اگر دوی منی زکوہ توی زانتے یاد کے ادی منی او دا دوی منا خو پٹاؤ بے دا دوی منا خو سبے کاؤ پٹاؤ بے ولی بے پٹاؤ دا خیٹے مسالاوا شرامو شرامو چی مونگ دے خیٹے لسروانے کلی دا مونگ نکنو دا خکار دا خیٹے مسالاوا نو مسالا دا تزلیل دا دا خیٹے دا دا شرام دا دا بے بالکل پٹاؤ ولا او اللہو تی لقد علمتم پٹاؤ ایم خدرت پتا دا اغا ستاسو اللذین اعتدو اغا خنان اچی مخ کی تیر شوی دی اعتدو تی زیادتی اکڑ سورت داو چرا داود علیہ السلام زمانہ وردی خانم ایلہ دے ایلہ او اس ورطا ایلات وی حسنی نم عبد الماجد دری آبادی رحمت اللہ علیہ لکلے دے حسنی نم اسے جے دے ایلات او دا یہودیانو مضبوط بندرگا دا وی بحر قلزم کے دا یہودیانو مضبوط بندرگا دا او ایلات ورطا سوی ایلات اگا وقت کے ایلہ وا داود علیہ السلام بیاو آزمائش راگے نم چھ کار بنا کے ویدہ خالی پر روز نو آزمائش کے خواہ اللہ تعالیٰ بیا امتحان مضبوط ہے نو پاغ روز با کبان شور روان دیر زیادہ رات لیل دیسے چلو کو ورسرا ویدہ چلو کو چھ دی با مختلف خازن وغیرہ مختلف لکے دی جمع کم درتا جالونا بے واچول دا خالی پر روز نو دا اتوار پر روز بے روخ کل من خوندن خکارو کو یو صورت ایدان دے بل صورت ایسا دے کنڈے بے واچولے دا خالی پر روز نو بیا بے اگا کونڈی دسا پر ربان دلیستا لی دیتوان پر ربان بل صورت محول اللہ ذکر کردی دی حوزون اے جوڑ کردی نو حوزون تبے دا خالی پر ربان اللہ رہ اکڑی نو میان خو پا حاوز ترا لی نو ما خام بے ورپس بیا خلبان دکلا نو دیتوان پر ربان دلیستا لی دیتا حیلہ بھی لکی دا حیلہ دوی جوڑ اکلا اعتدو منکم فی السبت تجاوز اوکد اللہ دا حکمنا منکم ستاسو نا اگا خلق منکم گر ستاسو رڑا لینو باری سوکنو تاسو ستاسو مشرانو دا خباست تاسو کی راروان دے فی السبت پخکار دا سبت کے یا پا حکم دا سبت کے فقلنا لهم نمون اوی دویتا درے قسم خلقو یو قسم اگو چی دا خکارو نیکول بس قسم اگو چی دوی اما نیکول خوچی منا نشو پا قبل امکار شورو کو او درے قسم صرف اگو چی دی پا منع باندیو چی بلکل بدا سے نکوے فقلنا لهم نمون اوی لهم دویتا سمورتوی کونو شے دا امر دا تسخیر او دا تعجیز دا پارا دے کونو شے قردتا بزوگان قردتا مفرد تموی جمعتا موی خواہ مفرد تموی جمعتا موی بزوگان خاسئین دا حال دے دا چانا دا قردتا نا پا حال کون دا بزوگانو کی جدا زلیل دی شکر دا زلت تے نوع دا زلت تا یا کونو شے قردتن یو خبر خاسئین دویم خبر زلیلہ اے ازان پوئے کوا ادا چی دی بزوگان شو نو دا بزخو نپوئے گی اقل نلری
بیس خو نه پویږي شعور لري عقل نه لري نو په عذاب څنګه پویږي بیا دا قرده جوړول خو تعذیب دی قرده جوړول تعذیب دی نو بیس خو پویږي نه نو چې یو شی پویږي نو عذاب څنګه ورکه نو جواب علماو کړی دی چې شکل یې د بیزوګانو شکل باقی پویدل یو بل ته به جړل یو بل ته به جړل شکل د بیزوګانو او پویدل درې ورځې کې بیا مړ شو ختم شو او قرده ولې قرده په ټولو حیواناتو کې زیات تر مشابهت د انسان سره چا دی د بیز دی او اشارت بلی خبر تم دی په بیز کې په نسبت د نورو حیواناتو شعور هم زیات دی ما راته قصه کړې وه تبلیغ والا یاد لري بیز کې په نسبت د نورو حیواناتو شعور هم زیات مونږ تلیو نتیا غلې تا ایوبیا ته تلیو چکر باندې یو لس پنځلس کالو شو کیلې مواغش ته کیلې او مالټې گاڑی کم کې خو دې الته کې بیزوګان ډېر زیات دي د شادوګان نو موږ یو ځای کې هغه شادوګانو ته ودرېدو ډېر خلک ورته تماشې ته ولاړو موټر مو درو چې ودرېدو نو زموږ د ډرایور نه شیشه لږه غوندې کولو پاتې شوې وه اوس موږ د بیزوګانو تماشې کوو یو سړی وی وایي هغه سامان خو د نه بیزوګانو ډېرو تختاو اوس چې موږ وکتل اوس یو بیس سره د کیلو ګوتې لاس کې نیولې ده او بل حرامي بچی هغه د مالټو والا نیولې ده اوه موږ رامنډه کړې زر گاڑی لا او گاڑی شیشه مو بنده کړې بل څو نه تختای هغه پوی شو یقین په خدای کا وا بل چاته قتل نه غي موږ ته قتل او خمد ادار ناستی یو یو مالټو باس سپینای او خوري او کله خمد ادار سپینای او لګیا دی خوري او شرمېږي ملکه خونانو غندې حیام پکې نشته نه نو داسې چلو ادمون درویشه جی صاحب هغه ورغه کنه هغه داسې کړی ورته دی برستو شو رستو شو کنه نو چې به ابدی خوشو بیا به داسې بیا دومره زبردست شعور لري هغه ارس اخلاص کړل مکمل اخلاص کړل پلی ماته مون پلی تاسو ته کتلې به مون پلی ماته شعور په نسبت د نور حیواناتو کې دي کې زیات دی او د رب مقصد دلته کې دو چې داسې حیوان ته پوی کما چې شعور ذاتی پکې وي او زم صرف شکل بدلوم پویا پکې پرېدم چې عذاب وسکېږي د فایده شوا او مشابهت د قرده د انسانانو سره دم درته معلومه شوا نو بعضې وایي ناپویه خلک وایي دا اوسني خلک دا اوسني بیزوګان د هغې اولاد دی خطا خبره ده کم قوم چې مسخ شي به درې ورځو پورې د هغوی وي یا نهایت اوو ورځو پورې او بیا خدای پاکې مړه کې ختمې کړي نو تسخیر شو تعجیز شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله اکبر وی زما په امت کې بم په اخر زمانه کې بعض خلک چې بیزوګان او خنزیران مته جوړيږي بیزوګان او خنزیران مته جوړيږي وی دا الله رسوله کافر بیا دی ځکه د امت اطلاق په امت اجابت او امت دعوت دواړو باندې کېږي کافر وی نه نبی علیہ السلام فرمایي اهم منا زموږ نه بای امت دعوت بھائی کافر بھائی قال بلا مغنا بھائی یصلون و یصومون و یحجون یصلون من بم کئی یصومون روجی بم نسی و یحجون حجون بم کئی اللہ رسول بیا والے اللہ دا موسیقی خواہش من بھائی موسیقی بخواہی غنا موسیقی بخواہی پدې موبایل او انټرنیټ نن زه ډېر زیات یریږم ډېر یریږم تباهي ده ټوله دنیا لګیا ده سمع پہ کئی د موسیقې قتل پہ کئی د ګنا ښځو ته پہ ګوري ټی وی غوندې شکل ټی وی خو وروستو پاتې شو اخو نن سبا ډېر لاندې لاړ انټرنیټ او اورېدلې مې دا دي اورېدلې دي چې قسم په الله اورېدلې دي چې خلک پہ د زنا کیفیتونه ګوري دا لکه د جنې څومره لوی جوړو بازه حضرات دلته وي وی دا تصویر خطا خپکه گئی ما تصویر خپل جایز دی وي اگر کی شرطونه لګی شرطونه لګی دا خزه بنی دا سړی بې فلان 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 دا تصویر د دې روح مکمل ممنوع حرام دی ذهن کې واچو نه کنا دا تصویر دا خو چې سړی وباسي په ډیجیټل کیمره باندې دی نه څه جوړ شي نری نری کرخې جوړې شي
او فقهاء او شامی کشتا چې هغه تصویر چې هغه دومره پټې نه وي چې د هغې په جنګلو معرفت د صورت نه کېږي دا جایز دی. نو دا خو کرخې دي که نه چې په دې موبایل دې وستل نری نری کرخې دي. دا په موبایل کې سړی تصویر په جوړې چې کیمره وباسي دا دې له وباسي چې ما سره په دې موبایل کې په حیث د کرخو پرتی دې لپاره وباسي او که نه که بل کله زما ضرورت شي نو زه به یې مخامخ راوباسم په دې سکرین به هم راوباسم او نن سبا د دې سکرین نه چا ته منتقل کیږي کاغذ ته منتقل کیږي. نو معالن څه شی شو؟ ټیک ده چې هغه وخت سره خو کرخې شوې. معالن څه شی شو بیا تصویر؟ او ګوره مونږ چې هر ځای کې دا چغې وو چې اعتبار عرف له دی یا معنی موضوع له اعتبار دی یا عرف له اعتبار دی یا معنی شرعي له اعتبار دی. نو په عرف او په شریعت کې او په اعتبار د اهل لغت او په لغت کې د ډیجیټل کیمرې تصویر ته تصویر او صورت ویلی شي که نه شي ویلی. نقش چې کوم عینکې تا ته ښکاري هغه خو ځان له مستقل شی نه دی، خو چې د چا نقش دی د هغه تابع دی. او که داسې کېږي نو هم داسې شي، او که داسې کېږي نو هم داسې شي، خو د هغې تابع دی هغه شیشی والله. او دا خو د هغې تابع نه دی چې ټس دی ځان سره محفوظ شو. او که ته وایې چې ټي وي والا هم نقش دی که نه، او چې داسې لکېږي هلته په ټي وي کې هم لکېږي، چې داسې لکېږي پټ ګورې خطا نه شي، هغه د شیشې والا په شانتې نه دی. اغه نقش د ټي وي د شیشې والا په شان دی نه دی. په دې مدو کېګا چې لکه شیشې ته مخامخ د لقېګم تصویر هم لقېګي نقش هم لقېګي. او کاغذ باندې چې جوړ کړه په ډیجیټل کیمره جوړ شو لیکن ولقې دل او حرکت ختم شو، دا خو تابع راغ نه دی بیا. او شیشې والا خو ما تابع دی کده اخوا کېګم اخوا کېګي. نه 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 زین کې واچوا ټي وي والا د شیشې مثال قطعا نه دی. ټي وي والا تصویر فورن کیمره ته دی، کیمره کې محفوظ شي، مکمل محفوظ پروت دی. اده شیشه پشان دلی شیشه والا پشی کنه محفوظ کیگی او د ټی وی والا هغه فورن چې هغه کیمره کې واغښ د پکیمره کې محفوظ شو فورن محفوظ دی. هم دا ډیجیټل کیمره والا دی که براه راست هم دی نو شیشه پشان دنه دی هغه فورن پاغه کیمره پاغه سترګ کې محفوظ شي. دا بیل خبره ده چې د کاغذ د تصویر هغه پشان دنه دی، آلات جدید دی او سنس دی. نو هغې له خاصیت داسې ورکړی دی چې ته لقېږي را لقېږي نو هلته کې هغه هم لقېږي را لقېږي. نور دا ستا تابع نه دی که ته دلته کې خپل لقېدل بند کې او هغه ټي وي والا کیمرې والا لږ وروستو ریورس ګیر کې لاړ شي لږ واپس لاړ شي او بټن دبو کې ستا هغه ټول حرکات سکنات پکې راځي کې نه راځي. او چې هغه ټي وي والا په هغه دی باندې بټن ولګوي او بند یې کړي نو هغه تصویر ښکاره شي که نه شي، شیشی پشان څنګه شو؟ لغت کې په اطلاق د صورت کېږي، عرف کې په اطلاق د صورت کېږي. او چې کم د تصویر د ممانعت اسباب دی هغه اسباب پکې ټول موجود دي دی د زیر روح. او مفاسد یې څومره دي؟ جواز مواد مو آیا مفاسد یې څومره دي؟ که ته دا خبره کوې چې نه کنه ټي وي کې خو براه راست دی او بل دا چې هغه خو د شیشی پشانتې دی نو په ټي وي کې یوازې سړی راځي او که ښځې مرسر راځي وایه نو ته به څه چل کوې؟ ته به دلته سړي ته ګورې نو بیا به وایې چې او خو دا خو قتل جایز که داسې تصویر د رجل دی او دا خو نقش دی دا خو تصویر نه دی. فټافټ به څه شی راشي له ګوره اوسه څه به راشي ته به څه کوې؟ ګناه ده ګناه ده ګناه ده. وګوره به وایې چې بیا سړی راغی که نه نشته دی ګورم سړی نه نه نشته نشته. او هلته محترمه چې سړی راغی اوزه اوزه سترګې پټې کړه سړی دی هغه به سترګې پټې کړي چې داسې ښځه راشي ته سترګې کوله وکړه بچی ناستې ښځه ناسته لور دی مفاسد ځان بچ کوې څنګه دې صورت د جواز تر دونو مفاسد څنګه بچ کوې؟ او بس شیطان انټرنیټ نن سبا دومره خطرناک شی دی څومره خطرناک خلک لګیا دي وایي هلکه ته په انټرنیټ باندې په انټرنیټ لګیا دی خپل د دین کار دی پې کوي ته به دلته په انټرنیټ لګیا دین کار وکړې هلته ورته پړک پړک شروع شي پړک پړک لاندې بل شی دی دا څه شی دی هلکه یو خوبل خو ګورو خو لیکل غوندې وګورو چې څه شی دی ان شیطان یجري من الانسان مجرى الدم دا تباهي شی دی. ډیجیټل تصویر په تصویر باندې حرام نه حلالېږي. د رسول الله مبارک زمانه کې عصر او خمره په لاسونو به خمر جوړېدل اوس په مشین جوړېږي د مشین د وجه نه حلال حرام شو حرام حلال شو. هغه زمانه کې به د ریخمو کپړه په لاسونو جوړېدله اوس په چا جوړېږي؟
مشین کالی با جوڑی دل پلاسونو اوس پا مشین جوڑی گی نو ریخم خضو دا پارا سلو دا اوسم حرام دیکی اگر چا پا مشین جوڑی گی او دا سرو در واقع سلو دا پارا اوسم حرام دیکر که پا مشین جوڑی گی مشین سران علت تا گو علت مشترک دی مخ کدا نو تبایی دا جیزو خو یاریگم قسم دی دا دی موبایل دا دی فتنی دا او دا انٹرنیٹ دا فتنی ندی ریاتی یاریگم اللہ ایتی مخ کدا نو دا رسول اللہ مبارک حدیث تے فقلنا لهم كونوا قردة وزوجان خاسئين فجعلناها مونگر دور دا واقعا نکالا عبرت لما بین یدیها ما پا مانا دا من سر دے ما او من دے اوبر پا مانا باندے مستعملی گی او ذرا تبلی او مانا مکو شی مانا مرد قومنا والا دا اغی قومنو لمن دا اغا خلقو لما دا اغی قومنو بین یدیها چی دا غزمانا کیو دا واقعنا مخ کے دا واقعینا مخ کے چکم خلقو یعنی دا واقعا لکم خلقو پا مخ کے سادی رشوا وما خلفها اغا قومنا یا پا مانا دا من چی رستو ردی واقعینا دی نکال وموعدتا او نصیحت للمتقین دا پارا دا اغی خلقو چی زان ساتی دا گنانا پر ازگاران دا نفس عملنا دا منا کی دو سیستوائی چی کم سلی پا عمل کی مبتلا دے دیتی بچی او موعدہ دا مثل دا عملنا لرکی دوتا وائی چی مبتلا خونا دے خوچ سادر نشی دے نکال منع دا چانا دا نفس عملنا موعدہ دا مثل دا عملنا دوالا شو چی کم بکی مبتلا دے غید پر نکال شو او چی کم بکی مبتلا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ دَيْهُ وَبَلْ خَبَاسَ ذِكَرْ كَبِي انا مطلقا مانا دا کما حیلا چی اغا حل دا حرام راولی دا سی بویم حل دا حرامو یا حرمت دا حلالو یا ابطال دا حق یا اثبات دا باطل دا مطلقا حرام دا دا کدا حیلا دی حیلی صرف واقوی خکار پا دا غورت با دی حرامو او دوی اغا حرام حلال وال یا وازگی پی حرام وی خوالل نو اغا بی ویلی کول او ڈل بیتے جوڑا وال نو کم حیلا چی اغی سرا اثبات دا ابطال دا حق رازی او اثبات دا باطل ور سرا رازی یا حل دا حرامو یا حرمت دا حلال رازی دا غا حیلا مطلقا حرام دا شک پکی نشتا دینا مالو بشو او کم حیلی سرا چی فیدہ حاصلی گی خو ابطال دا حق یا اثبات دا باطل یا حرمت دا حلالو او یا حل دا حرام و نرازی اگا حل جائز دی فیدہ پا کیوی لکہ دا قرآن نا مثال درکو حضرت یوسف علیہ السلام چی خپل لور پاتے کاؤسے جلے کرے ہو وَقَذَالِكَ كِدْنَا لِيُوسُفَ مطلوب ترسے دل پا طریقہ خفیئے سرا پا پڑا طریقہ روڑ پاتے کاؤ ایک اسو ابطال دا حرام نو دا باطل نو دا حق نو او نبا کی اثبات دا باطل ہو نبا کی سبل سے نقصانو یا بل دے کر قرآن حکیم کہ اللہ حضرت ایوب علیہ السلام چکل قسم خوڑا بی بی تا جسل غزار با دیوام اللہ و تحیدہ نقی خود چکوڑا بولا ورکا او یا رسول اللہ مبارک لی اوزل صحابہ کرام رال دا بخاری حدیث تے کجوری والے روڑے وی دادا کم نینا وی دا خیبرنا وی اکلو تمری خیبر ہاں کذا ٹوڑی دا سی دی وی نا انہا نا خضو الساع بالساعین یو سع پسوخ لپ یو ساع دو ورکو یو اخلو او اوہ اوہ عین الربا عین الربا اخو ربا دا نبی آوات رسول اللہ مبارک چل خی وی بیع الجمع بالدراہم وابتع بالدراہم جنیبا وی دا اخبالی کجوری پا پیسو خرسکے او دا اعلا کجوری پا پیسو واخلے نو دیکھئے دو نوی چی پا بلچیا خرسکے او دا بلچانے والے نا زما یو ساع دی زما دو ساع بیکار دی ستا یو ساع دی زبا دا خپل دو ساع پتا پشلو پی خرس کم دا دو ساع پتا پسو خرس کم دا لگا پشل بی خرس کم ٹھیک شوا او سا لگا پا دی شلو روپو با نمال دا یو ساع کجوری لکا شیو مکہ شو دو ساع علال یو ساع را گئی خود چلی وطا دا جوازو خواو طریقہ دا جواد بیع الجمع بالدراہم لازم اندر چپا بلچاہم پاک سلیم خرسو لشے سم ابتع بالدراہم جنیبا پا بلچاہ خرسے کم او پاک پیسو دنا لم یا پا دخرسے کم او پاک پیسو دنا خلم دوڑا جائز نو دا سے قسم سیجا چاہے کہ فوائد وی او ابطال دا
حق یا اثبات د باطل یا حرام حلال اول یا حلال حرام اول پکې نوی نو دې کې ستاوان د شریعت نشتا. لکه زمونږ په دې وطن کې خلک د حیله کوي چې سړی مړ شي نو حیله کوي نو بعضې حضرت دینه په هغې استدلال کوي. دا خو ډېر اوږده خبره ده، خو دا حیله کوي خلک. دا حیله چې زمونږ په وطن کې کم خلک کوي فقهاو لیکلې ده، شامی کې مشتا، بالخصوص مولانا عبدالحی صاحب رحمت الله علیه امنی کلی دا گوره دا غی او سو شرطونی دا پیلغون پیگ دے لگ دے ناغی ولی او حیل جوڑا کی اگر لگ مال دلتا میدان کی کیری گوره سوچ کوا چی میدان کی کیری نو دی اوی چی لکا دا مال خو لگ دے مثلا پا دبانی چی مونگ دا روجو دا منزون حسابو کنو پا دبانی یو لاک روپے جوڑے دے میانز کے ٹولی زر روپے دے نو رشتہ دا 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 غال اخلاص اول غوارو پا کما تری وقت خلاص ہو نو ما بدا چلو کم دو بدا زر روپے دی مسکین تو بخم حالکا دا متا تو بخلی خان سلو روپو دا منزون رو جو غال خلاص شو بیا بس چلو شی دے بے بل مسکین تو بخی اس خمال دادا شو کن جمال دادا شو اگر دا سونا غال خلاص شو دا اگر پا دی ما سونا پاتی شو ما یاو لکوی روی کن او دا زر روپے دی کن بل تو بخلی نو زر نوریم کمی شوی اگر بل تو بخلی اگر بل تو سمم و سمم و سمم و سمم و سمم پی خویا پی کنا دی سر بدا کٹو لگاڑا خلاص چی دا جو لکا چی دی دا ملی دا وارس پزیو درے دا دکہ دا دلد اخلاص نا دی بخل کئی حضرت دی که فقہو شرطو نے لیکلی او زن پی پی کا یو شرط خو گورا یو اصل تو گورا چی فیدیا باور کیا دا چا فیدیا پا شریعت کی دا سوم را غلی دا و دا سوالات نشتا پا دی حمدان پوئے کا فیدیا پا شریعت کی دا چارا غلی دا دا سوم دا سوالات نشتا دا حج نشتا دا سوالات نشتا دا سوم را غلی دا سوالات ولی نشتا من بکے که نشکوی دیو سالی قادر نی پا ولالا پناستا بکی پناستا قادر نی پا ملاستا بکی پا ملاستا قادر پیشارہ دے کی پیشارہ قادر نی ساکت شو حج پخبلا نشکو لی بدل بائن بل سڑے ولی پیسی نشتا ایسا ختم زکاة فی دیو وائن اخلاسی گی ورکا زنشم ورکو لی غریبانان نشتا بلچالا ورکا بلچا پلا سولے گی صرف پشریعت کی یو فی دیو دا سوم را غلی دا او دا منس فقہو لکلی دا گورا ما پسی حوالا رو نڑی ما تبالو مدا دا منس فقہو لکلی دا خواغت تبرعان صورت کلی دان پوئے کا چھے کفا فی دیو دا سوم شتا پشریعت کی دا دینورو نشتا یو دویم دا چھے دا فیدیت دا پچا دا منز مکلف سوک دے وارس چھے دا مکلف غالا پا پدی خلاصی کی چھے خپل عمل پخپل ہو کی یا امر ہو کی یا پخپل عمل ہو کی یا وقت توکیل ہو کی یا پا پخپل منز کے یا رو پخپل برو جنی سے یا با توکیل کے چھے دا ما زکاة بلچالا ورکا یا با توکیل کے چھے دا نیابت پکے چھے مال حج دلار شاہ پا دی صورت پوشوے نو چی دا کم سالی مل شو دا خب مکلف خودے وارث خوی مکلف نیدی سنگ پی دیور گئی ہاں یو صورت دے اگر توکیل کردے دی وارث تیویلی دی چی دا خو مل شو ما مرما او پا ما بانی دمر روجی پاتی دی او دا غی فیدیا مانا دا ورکڑے نو مہربانیو که دا ما دا روجو فیدیا ورکا یا پا جن کے والا ورکی ہاں دا ورکا او زما پا دا غی کی مصروف درہم صورت دا دے چھے دا حیلہ فقہاو کم لکلے دا دا پا صورت دا مجبورے کی لکلے دا دا سڑی مال نشتا او بے وسہ دے اس دل تلاشی دا منکی دا کم صورتو نا دی دا منزونم گر دائیں دا منزون فیدیا کم دا نمبر ایک دویم خبر سدا دویم ملی ویلی دی چھے دا ما فیدیا ورکے نا نو غال خدا آگا بند دا دردان خیرات ورکے نو فقہاوی یور جا قبولو ہمین اللہ امید داری چی خدای با قبول لکے ممکن دا اللہ غرو نیسی چی تا خود سنی دی کڑی دا خود تا وارس تا دا پار ورکڑی تا سکڑی دی بیا بسکو بل نقصان ایسا دے تا را دی منزونی صاحب کڑی دے تا دی روجوی صاحب دے کڑی دے او دا حج سر نفیدی گورا سم دے مفاسد ہو تا دے گورا سو بل سا بل دا دا ٹول مال نمدنے نافذ ہو تو ٹول مال سنگا ورکے پس ایمال کی خدا وارثانو حق دے یو وارث سنگا فیدیا ورکے
او پدی وارثانو کی یتیمانہ نے غیزر بسوکم الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا یتیمانہ نے غیزر بسوک زرانہ دی پکے تپوس تے کڑے دے اگے تخپل ورکے پل ورکے خود ٹک شو او کدا شریک نہ ورکے نور وارثان چ غائبین دی خزی دی پکے ما شومان دی غیزر بسوکم بر دی مفاسد تے گورا بل فدیہ کے تجزی معنی دا دا من سل روپے فدیہ دا نو سل بیو کس ورکے که پنزوس تیاو لور که پنزوس بل لو نشوا لس منز دی سل لپے فی دیا دا نو سو شوا زر نو زر با یو لور که یا بے دو لور که یا بے خوچی سل سل یو یو کستا و رسیگی او که بدا سی طریقہ دے اکرلا چی تجدی پکرالا اتیا یو تاو رسی دلی شل بل تاو رسی دلی شپیتا بل تاو رسی دلی فی دیا خو سل دا ڈپ تا پریواتا دم فقہو لکلی دی کنا بل تا گورا بل دا چی دا شان دا مسلمان سر دا خائی گی گورا اس آقا بابا وخون بابا جلا گیا رے دا خاشان دا مسلمان سر دا خائی گی جلول منزو نبیم کری او طول روجی بیم نیولی او نیکی بیم کری خو انسان دے کسا غلطی ملتی تی شیوی وی او سا منزو نبی بی وسیعت پاتی وی روجی پا بی وسیعت پاتی نمگ دا چلولا کو دا شان دا مسلمان سر خائی گی چی کوتک و تاو نیسا پا غلطے ندی پاتے قصدنی پریخ دی بالختے رڑوالے وا پا غلطے رو جدن پاتے خخ شرابو نے پا کس کلی دی دکتا شیخ عموان دکتا مساٹی رو لکاو غریب لینا کاو خان بابا لکاو گورا دی بلی مفسدی تلی گورا بلی تے گورا چی اگر کم ناستی علمو لکی سم یرده مسکینن یا یرد علی مسکینن دو چی ورکوم چالا با ورکوما اگا چالا چی اہل دا فیدی دا غشتووی او چی کم دیرہ کی ناس دی خونان موٹر والا ہم پکی ناس دی خب اکی گا ما موٹر والا ہم ناس دی جہداد والا ہم پکی ناس دی خب مالداران ہم پکی ناس دی مساکین کن دی او بلی مفسدی تے گورا رشتی اوائی دا زلانا بخلشتا قسم پا خودے کدا ما خوڑکی گی پلکار بکی ملے دمونگ پکلی کی وہ عالم تیر شوی دی مولانا عبدالحق صاحب رحمت اللہ علیہ دلتا مدرس ہو دمونگ دی محتمیم صاحب دی دادر والد صاحب ماما ہو اسی تنگار کی بلا دا غیر اوڑل سامانی روڑ اسقاط وغیرہ کمشی تنگار کی بلا سامانی اس حیلوا چی حیلوا نو آگا دا مڑی آگا وارس چی کمون آگا خودی امام مدتی ہو بخوا مولی صاحب دامی تاتا ہو بخوا مولی نو پا خواب تانگو که خلق تل مقبری تا او دا اسقاط بم دیرو تانگو که بیولو بلا مال باو کنک غنم باو گولا باو سابون باو مال گا باو اسپین تخ باوی که خدای پاک رو کرده شکر الحمدللہ کوچوان تیوریش دا من کر یوسا یوسا کوچوان و مقتدیان و تشبوی اوسے واچو مولیان پیرا دا سکے وی دا کورتا ولم کن کورتا ولی اوڑے مونگل را اوڑے دی مونگل خون ندی را اوڑے ماتے اونا بخستاسو پا مخ کی نا نا دا با مونگل را کے لریشا مالا تالا والی در کم ماتے او بخو دا ما بچی مسکنان دی فقیران دی اواقی بچی فقیران و آزمان آگی اسی زامن خدای دیر مال دار کردی دا زن در کم او بل جوڑش رشتیا ہوا ہے چی دا اگا فردی تسلیم و تسلوم وی او که حقیقی وی دا تولی لو بی دا سکار شویو دی ملامی اصحاب دی کمل شویو دی ملکاریر بلارک ملکاریر ہوتا بھی کسا ہوئی دی دی ملی شیو دل تزم مدارس ہو مہان روح اللہ صاحب دی خدای پاکو بخی محمد نظیر مولی صاحب ہو مہان عبدالباری صاحب ہو داغا نموی چی تاسو لار چی جنازی لزوز کا چی کم ملی شیو ناغا دا مدرسی دیر خیر خواو او خاص پیمبرو چی منگ لارو سابق صاحب ہو دا رضا دیر علماء را گلیو دکا آغا سری دا علماء علم دوستو او دا مشن میا سے ملامو مدرسو سر دیر امداد بکو نو آغی لانو کبھی تاس جمعات تزے دا علماء چو سمی جمعات تلار شے دیرے نکولا وی علماء تول جمعات تلار شے تول علماء جمعات ترالر مطلب ایدو چی علماء لدا سخات ورکو دا خیرات نو چی دا ورطا دا دی خلق و نزان لپٹ ورکو دا کدا عوام خان دی مولیانو بولے کن لولی جمعات تغن کل مولانا محمد نظیر صاحب دی خدای پاکو بخی اگا سخات ویشا سل روپے ورکو لے سل روپے دا سے ولکا اگر وقت دیر مخکرین زمانہ دا یو یو جوڑے جامعی ورکو لے او خب پینز پینز شپک شپک پیکٹا صابون سم شیو ہے زم پکے ناس تم
سم شیو یار دیتے چاپلار بڑا ٹین کی بلا سامان اس اگا سلی و سر یو سابون نہیں بلے دے زولے کے بل جامعی نہیں بلے دی مولا محمد نظیر صاحب سر نقدی روپے دے گا اگل اس کی نہیں بلے یو یولا ورکیں یولا بل خپ طریقہ جماعت کس سوک نشتا خپل دا کور ماحول دے اگا غریب کور ماحول دے اگا غریب محمد نظیر مولی صاحب نے یو خونی ایر شو انسان دے پاتے کیے گی چھ قدم اخوا واغشتا اخون پینسے تلاس وروا چھو ویزر پری خو دما اگر تیس قدم اگشتا دا غریب خیال نو دا لاس وروا چھو زد پری خو دم او دے کے پینسا چی دا نو مکمل اش لے دا بیدوی دی مافی خبر میں شروع کردے دن پورا بکم کنے نمگلے پری دا او کنے تاس انتا بوزر کا کم جی گناہ ستاس ہوشی دما دی ولی ہوشی او کما ہاں نو چی پینسے لے زور کی چٹر شو اگا حیولا پوری شکار یار من خوریر شرمندہ شو کنا او من زر سادر روا گشتا اولا تخکارا نشو سادر روا گشتی تاو که در درو چی تاو که کنا محمد نظیر مولی سے دیر عجیب سڑیو اللہ خود پا قبر انوار نازل دلتا مدرسو دیر خسڑیو بس آگا دا نر بچی حیولا گنڈا لاس کی اونی وا او سڑی تا مخامخ شوی دام نالی میاں سے اگر دیا میرا ٹوپ کی بن کا بن کا بن کا سخات بس تاسو ہی سڑی سڑی توب درکی نشتا ما دا خلق و نرا واسطہ زان لمے کینو لے جس تاسو حیاء عزت پا محفوظ پیتی شی تا دا چیرو نا کہے وی واپس کے دا سخات وی علم میں گوالی چی دا چار دیلے مواپس کما وہ دیر شرم دی نو دے مفسد بلا شو قسم پا خودے قسم دا تخلوم پا شیر پاو کے مرشی ہو شیر پاو کے او دا دی شیر پاو خان افتاب شیر پاو تر مڑو تر او یو مولاس خات ویشو او بل لے لگ ور کئی ور نکو اگو ور ٹوپ للا سی ولل تا مات کو پر تکی وللا سی مات کو حضراتو دا مفاسد پکی دا نو حیلا چکم دا اس گورا شرعی ادا چیو اگو وسیعت کری نمبر ایک دویم دا چی مالی نشتا کم دے ما شمان اج پکی نشتا وارسانو کے یتیمانان پکی نشتا پا وارسانو کے غائبین پکی نشتا یا اشتخوا غا شرعی طریقی سرشی او طول چی کم نستی مساکین او دا زلن بخلی او مقصد دانی چی دا پیسی دو گٹم مقصد دا غا مید غال اخلاسا بلی نقصان پکی سر شریعت حکم پکی باتی لیگی خود دا غا وہ شرطون دیخوا خود دا شرطون دا مونگ پا وطن کی پورا کی گی نا مفاسد ام دیر زیاد تی دا شرطون پورا کی گی نا بلکی دا ما خوی اخپل سوچتے چی دی مقبرہ کی خلق دا کم شیویشی کنا دا فیدی رکم نینا دا چاہی صاحب کتاب کڑے چی صبح منزون دی چاہی صاحب کڑے دے چی دا پوست پاتی رہو که بیوست پاتی رہی وہ دیکھیں خود حجم دا منزو باسی چی بس توتی شو او نیخ جنت تلا دا پلار با توتی شی توتی شو خوب کم خوالالا دا جنت نینا دوزخ مخ کی دا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ دا بل خباستی او ذکر کوی بل خباستی سدے پا دی بن اسرائیلو کے یو سڑیو دیر زیاد مالدارو مالدار نمی عامیل و عامیل اولادی نو بی اولادو نو یاد تر زامنو او یار ویرونو سوکوی دا ترو سوکوی دا تر زامنو وجلے سوکوی ریرونو وجلے دے اغیتی مالو گفت مونگ لمال دا کا خوگو اے قانون داری چی دا کم بچی نی کنا دا خودے کٹے تاسو لکٹے لے دیسو بس اغیبت تسازش جوڑ کچی دا با ملکو بل سوکوارے سے اشترے نا او دا سے زیکی با ملکو چی سوک پتی خبر نشبال با مونگ دا پا اور تر زامنو تے گختا یا رویرونو تے گختا چی مونگ لے راکو دا والا نور کا والا نو دا مر سکی میں ور تا جوڑ کا پیشے پی نو چی ملے کا نو بس بیا خو چاپی شکو نا شورو کلل کن اگا پختانو خبر دیوالو نا خوم الوی نو اگی پیشو چی پا مون خلق شکو نا جوڑی نو در موسیٰ علیہ السلام در آرد او دعوی اکلا وی سیب دا مونگ دا کاکا چاہ وجل دے دا تر دازوی چاہ وجل دے اس دیتا خوب پتا وا چی گواہ خوشتاری نا مسئلہ خدا رہے چھے گواہ با پیش کیا واشتہ رہے نا یا مونگ لے قسم رہا کئی زب ملہ دا دمرا مال دا پارا پا دروغا با قسم مخرو تو چل کیے گی نو دی پا خپل لکے موسیٰ علیہ السلام نا مسئلہ یا اولا چھے دقا دو سورت دی بلشتہ رہے نا یا با گوان غوالی گواشتہ رہے نا او یا با مونگ لے قسم رہا کئی گو بے خرو نو غالا ممخلاس ہے چھے دخل کو دا چھے مگویوں نا بخلاس شو و اللہ وی چود رہے گے چل دتا برا برو ورپسی شا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اس قربیا مقدر کا یا ظرف دقال اگر دو چی اوی موسیٰ علیہ السلام لقومی قوم خپلتا معلومی گیدہ چی دا مسئلہ بن اسرائیل کی جوڑا وا ان اللہ یأمرکم یقینا اللہ پاک امر کی تاسو تا
ان تذبحوا بقره تن چې ذبحه کې یو بقره لرا ولی ما د تمخ کې ویلو چې د بقره اطلاق په غوی او په غوا په دواړو باندې کېږي. شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمت الله علیه او مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه او دلته کې د بقره نه ثور مراد دی غوی. ولی وی قرنه پر رستو دادا ګوره لا فارض لا بکر او صاف د مذکر ذکر شوی دی او رستو راضی چې تسیر الارض ولا تسقي الحرث او چې ځمکه شلوي دا نر شلوي او ارټ چې ګرځوي نو نر باندې خلق په غوی باندې خلق ارټونه ګرځوي. لیکن جماهیر علما وی چې اس پته نه لګي ممکن دا غوی دی یا غوا په دواړو اطلاق کیږي او په بعضو بلادو کې په غوا باندې ارټ ګرځي په بعضو بلادو کې په غوا باندې خلق ځمکه شلوي او کروستو لا فاردونو بکرون راغي نو دا اوصاف دي مذکر لا مستعملېږي مؤنث لم لکه حائزون وصف مذکر دی خو مختص د نساو لپاره دی نو امراۃ حائضون هم ویل کیږي. ان الله یامرکم اشاره دی ترې چې دا وحی جلی دا وحی خفی نه دا د موسی خپل ګوره تاکید پکې راغی وحی خفی نه دا موسی خپل قول نه دی وحی جلی دا ان تذبحوا بقره ان په فعل داخل جو فعل په تعویل د مصدر سره ګرځي یامرکم بذبح بقره چې تاسو ذبح کې الاله کې بقره بقره لرا ورسوم را تاکیدات شو یو ان لفظ راغی بل یامرکم کی ضمیر اللہ تراجے شو بل امر صریح ذکر شو پویگی پا خبرہ تمرا تاکیدات شو دید پارا کہ دا ذبح دا بقری فرض دا ذبح دا بقری سدا فرض خام خاپی عملو کے قالو اویدوی سیوی اتتخذنا حضوا آیا تاسو نیسے منگ لرا حضوا تقال ملندے حضوا سوال کوا اتتخذنا مفعول اول یا سچے شو زواد شو حضوان مفعول ثانی یا سچے شو صرف وصف مناسبت نشتا دا مفعول اول او دا ثانی پر میانس کے نو حضوان یا خو حمل مبالغتان شو زیدن عدن قبیلین شو مبالغتا یا حضوان پا مانا دا محضوین سرا تنیسی مونگ لرا محضوین اگا خلق چاپور چی ملند کی گی ٹوک تقالی کی گی ولی مونگوائیو سلیم مرد دی او خلق پا مونشا کونه که ده دی مسئله را لختم که تو اغوالا لکا یا خواه ملی پروت تی بل خواه را بانی اغوالا لی در توقت رقاله نده یا خواه ملی پروت تی خواه اغوالا لی قال او فرمائی الموسى علیه السلام اعوذ باللہ پناری سم پا اللہ سرا ان اکون ردی خمن چی دشم من الجاہلین توقت رقاله ده پیغمبر دشان سر مناسب ندی ما تگورا یا حض ادا توقت رقاله سخری ادا توقت رقاله او یا خوش طبیعتی دا خوش طبیعتی جائز ده ټوک ټقال هغې ته میل کېږي فرق دې دواړو کې په سخریا او په مذاق او په حزه کې استهزاء او هتک د مخاطب مقصودی تاسو پوهیږئ په خبره او په خوش طبیعتی کې چې بل خلک خوش طبیعتی کوي نو په هغې کې هتک د مخاطب مقصود نه اسے خوش طبیعتی مقصد بھی لکہ رسول اللہ مبارک لے خضر آلا ما تسوالو کدھا اللہ نہ چھے ما اللہ جنت تبو دی وی بڑے گا نے خو جنت تنے دی نو خضر پا جڑا شو چھے ایسی بین دامون اصولو وی تب بڑے پا بڑا تو پا حالت کے با جنت تنے دی اللہ با دی زوان کی جنت تب اللہ رشی یہ تا خوش طبیعتی بھی نو حض اکی سوی بل مسلمان حتا کول تزلیل کول تا دا پیغمبر دا شان سر مناسب ندی اعوذ باللہ پرانی سم پالا ان اکون ندی خبرن چی دشم من الجاہلین جاہلانونا مسخرن ندا تقالن ندا دا پیغمبر سر مناسبت نلری اس گولیں دا زبح دا بقری پی ولی کولا دیکی حکمتو ندی یو خدا جدا اللہ حکم دی ملی پی جم دیکھئے گی اور دویم سو دا دی پزلون کی دا بقری اشربو فی قلوبهم العجال یو حکمت پکی دا نو ادرے گا چی دا غوا ورطا لالکم ار وقت دی غوا غوا کئی کدہ نیل نروتو پا قوم تیر شو نو دی خدای دی غوا نو منگلم دا سیو پیدا کا او که سامری و تسخی جول کا آگی تا پس سجد پریوتل پریر چی دا غوا ور تا علا لکم چی دا زلن ندوی دا غوا و دا غوی دا دا غوزی عزمت لار شو ختم شی قالو اویدوی ادعو لنا سوالو کدہ پارا زمونگ رب کدہ رب خپلنا اے دیکھ استحزان کی چستا رب دیو زمونگ ندے تا سی ندہ گو رہے پیغمبر مخیر رب کسو چی پتا دیر مہربان دی اضافت دا مہربان ہے و دا رحم دا پار پتا دیر مہربان استا خبر منی یبین لنا
دا دا ادعو جواب دے زکا مجزوم راغے چھ بیانو کی اخی منتا ماہیا سشے دے دا پا اعتبار دا عمر ماہیا اگرچہ ماہیا سر بیان دا حقیقت کی گی خو سیاق دا نس دلالت پا دے خبر ورکی یہ دا عمر تا پوس کئی فاردن والا بکرون نمعلومے گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَيَكَدْوِي أَرَلَوْ زَبَحُوا أَيَّ بَقَرَةٍ لَكَفَاهُمْ أَرَغْوَا چَلَا لَكَرْمَنُ كَافِي كِدَلَا وَلَكِنْ شَدَّدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ فَشَدَّدَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ السَّخْتِيرَ وَلَا دینا سمعلومے گی یو خدا معلومہ چی فضول سوالات بنا کوئے گورا حرمت دا فضول سوالات ہو او بلدہ کہ دا پیغمبر اطاعت کوئے چونو چی رامہ کوئے یعنی نقصان در تا پیخے گی دا پارشو بے شکا یقیناً ہو اللہ پا حدیث ندے دا زمان قول ندے وحی خفی دنا وحی جلیدہ انہا بقرتن انہا کے زمین دی مذکوری تراجے دے پہ اعتبار دا سؤال سرا بقرتن غوادا لا فارزن زل بڑے ندا زل بڑے ندا فرس قطعی توائی فرس قطع نو عمر ندے قطع کرے ولا بکرن نزوان جنیدہ دا سم ندا بکرن باکرہ باکرہ پیغلی توی اغیر ماخوز دی بلکل عوانن میان حال دا قرطبی وی دو بچی روڑیو سو بچی روڑیو دو باکرم نوا عوانن میان حال دا بین ذالک اپا منز دا دائی که حالکا سوال کوا چه بین خود شیئن اپا منز کرا دی او ذالک خو یو مفرد دے نو تقدیر پاکی کدام بین ذالک و حازا بین ذالک پا ما بین دا دی باکرے کے و حازا او دا فارس کے یا بین ذالک پا من دا فارس کے و حازا او دا باکرے کے او یا دا ذالک اشارت بکر عوان تا دی پتاوی لکل واحد من ہما کے بین ذالک پا ما بین دا ہر واحد دا دوالو کے یا پتاوی لما ذکرہ ما ذکرہ بیا متعدد دے ففعلو اوکے ما تؤمرون اگا جتاسو تحکم کولیشی دیکھ مزید تاکید شو ففعلو اوکے او ما تؤمرون دا اللہ حکم دے چونو چرا پکے مکوے قالو اصل کے دی مقصد خدا ہوں چیو خو غوالا لولورتا گران اخکاری دلا او دویم دا چی دی خو مونگوی گیر شو مونگوی خبر دا گوا دا و دا قسم دا وغی کی خو بری کی گو او دا خو پا جنجال کی گیر شو نوزبانے جوڑائی قالو ادعو لنا او غوار دا پارا زمان سوالو کدر اقبلنا دینا معلومی کی دا بل دا پذریہ دا اللہ نا سوال کولی شے یو بیل لنا چی بیانو کی منگتا ما لونو ہا چی رنگ دا دے سرے زکر تا پوسو نا کئی درے والا حکمتو نیو دیکا قال او فرمائی الموسیٰ علیہ السلام انہو یقینا اللہ پاک یقول فرمائی ورا فورا اطلاع راضی انہا دا مسکولا چی تاسوی تا پوس کے مسئول عنہا بقرتن غواد صفراء زیلا ابن عباس وی تورا زیالا یا تورا دیرہ زیالا شی دیرہ تیزا دکا فاقعون را دی بیا تورا خکاری بخیر کہ زیالا وایا فاقع لونها خالص دی رنگ داغے یا تیز دی رنگ داغے سب دا مؤنث مواقع کی گی فاقعون مانا تیز دی لونها رنگ داغے یا فاقعون خالص دی رنگ داغے بل پکی نشتا تسر الناظرین خوشالوی کتن کو لرا یہ سو کرتا گو ریر وقت خوشالی گی او چھے دا نظر والے لگی گئے لگا دکھا جیتے یو شیطہ ہو گئے تو خوش آلے شے نستا پا ذہن کے تعجب پیدا شو خو دمر خشتا اللہ وی دا دے سووے تا تعجب دے والے اوکا اولے گا دا حسن دے دا لختم ہو ما چستا دا استکبار پا لکی چھے التوی سفراؤ پسی غیر وصف او دلتا تسرو یا روڑا زکا سرافا اغا وصف دے انہا بقرتن سفرا جملے اسمی دا دوام استمرار وصف دائم و مستمر وی او تسرو الناس برین کی تجدد وی چکالا او گوری نو خوش آلے گی با ہمیشہ خوش آلے خوش آلے چی او گوری خوش آلے گی با قالو دعو لنا دوی سوالو کا دا پار زمان دا رب خپلنا ور ربکا و جمعی وی چی بیانو اکمون دا پار کار کئی کہ نہ کئی خوشی رہا کہ کار کئی سیاق پہ ڈال دے ان البقرہ اور لفظ بقر استعمال شو جنس پہ دے مراد کم ان البقر علیف لام دا پار دا عہد دے تشابہ گڑوٹ شو پہ مونگ باندے گڑوٹ سمانا پہ اعتبار دا وصفنا پہ اعتبار دا مصداق پہ اعتبار دا وصفنا وصف خو بیان شو پہ اعتبار دا مصداق چلا پچا صدقی گی وَإِنَّا إِنشَاء اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ مُنْكَ اللَّهَ تَمَنْزُورِ شِي لَمُهْتَدُونَ خَامَ خَارَ سِيدُنْ كِيُ مَقْسَدْتَا مُهْتَدْ هِدَایَتْ يَفْتَا
جس کم سالی اسی غد اس مفعول دا ہدایت عمونی نو مقصد تاو رسی کی کنا نو مانا دا پختو کے مانا دا اس میں فائد اکڑا دا لازمی مانا دا پختو کے مانا میں دا چاہ اکڑا اس میں فائد او ما ہدایت تاو رسی ہدایت افتشی مقصد تاو رسی کی کہ اللہ تا مندور شیلہ محتدون خام خار سیدن کیوں مقصد خپلتا قال او فرمائی الموسیٰ علیہ السلام انہو بشک یقینت اللہ پاک یقول فرمائی انہا دا مذکورہ مسئول عنها بقرة غادا لا زلول جوتی ندا بابا جی زمان دا مانا کڑی وا جوتی جوتی پی جنے کنا کم ساروی چھے کارتا ادرا ولی شی اس پا تانگا کی واچی سور رضی بودی را بودی جوتی وطا وی جوتی ندا تسیر الارچزم کشلوی ولا تسقی لا دمخ کی لا تاکید دے ولا تسقی ارٹی ندا دا ما ترخ بابا جی الفاظ دی ولا تسقي نسرا بوي فصل لرا ارتين دا سمطلب کار پنشي مسلمتن رو غرامت دا مسلمتن سمانا بيوكلا رو غرامت دا لا شیط فيها عيب پک نشتا داغ مو آیا داغ مو آیا اگر چی شیط داغ تبی دکی گی داغ دو قسم دی او ظاہری دی او باطنی نفاقعون سر ظاہری داغ نشتا دل دا کم یو داغ او باطنی نشتا چی تعارض را تحصیل دا حاصل لانشی و تقرار لانشی قالوا اغيئوه الان اس جئتر علي بالحق فحق حق نصدق ما خلا پیغمبر تصدق داشتی نوی جو سا پوری دروغ جو سرشتے ہوئے بالحق دا مانا جو اس داشت خبر دیو کچی مونگ مصداق تاو رسیدو بالحق اغا خبر چی واقعی تا رسیدون کی دا اغا خبر او دے قولی خباست تے اگر چی خبر اخوی ظاہری کے اے کلمت حق اریدو بحل باطل ظاہر کہ خوی موسیٰ خوشا لکا علیہ السلام چی دا سے خبر دیو کچی ممکن حقیقت ترسیگو و پمینس کی حق مقابل دا باطل امراضی چیو سپردی گڑی وڑی وعیدن باللہ فزبحوها دی زبحک لدی بقری لرا وما کادو قریب نوا یفعلون چی دا کاری کڑی وی کادا لکا سنگ چی کانا پا مدار داخل شی دا قرنگی کادم دا قمانا ورکی او ما پرون او چی کادا خبر وقو دا فعل وقوع تا مارا غی کنا کما نوی نا دا فعل وقوع تا نزدیو مارا غی وقوع تا نزدینو نیکو بانے جوڑو لے ولی غوا مقدس و بانے جوڑو لے قاتل خکارے دے دا خکارا کے دا دا بانے جوڑو لے اس دی گردے دل چدا کمزے پیدا کو حدیث تا روایت دے ابن عمر رضی اللہ عنہ دے او پا کتابونو لکلے دے کہ دیلار لیو غوی ولی دا علاکہ دا فاغا غوا دا بچی دا غوا خرسے نن خرسو ما دا خود ما یو مور دا یو زیما او دا الک بار بی امی ہیو دا مور سرے دیر خیگڑے کا والے نخرسو بیارا جی دا مونگ پا کار دو مونگ تلوی جنجال پروت تے سو کوئیش پگ میاشت ملے پروتو سو سلور میاشت یادی سو سلوی خورت یادی مختلف مدیدی خور روایت مرفوع پا یو کم نشتا اقوال دا سلفو دی یا تا مور نخو تا پوستو که کن ورے گا منگ درزو بودے ترو رو دا غوا پا منا نا نخرسو نخرسو خطرناک ورے گا موسیٰ علیہ السلام تخاوی چی شیخ دے که بدل دے نخرسو ما خطر دا سکار دے پلس در هم او طول دا درو دینار ہوا دا سو دینار ہوا دا درو خرسو در باندے پا دری دینار خو مور نتا پوست کن نرا باندے خرسو